تاسو په اسانه یو مشکل نظر کې یو ولا موږ سب په خوارو ورټینګ کړي جناستر مې خدا تاسو ته په دې باندې خبره کوم چې د ژبې خپل میکانیزم دی هیرې مې نګړې خدای زده ولې ستا پاگل ستر د بړګلې د پیسلو پورې په افغانستان کې اوږده یې نه وه او د بړګلې د پیسلو نه پس هم پکې اوږده یې نشته نن هغې ته موږ یو داسې قانوني جواز کتی حالانکې د املاګانو دپاره چې کوم دی دا مسله نشته چې موږ دا اصلاحات وکړو نو موږ ډېره لویه توره وکړه سبا له دته بیا ضرورت دی بله ورځ بیا ضرورت دی بله ورځ بیا ضرورت دی ولې مې کړی دی واتیږه که زه دومره زدي پوښتنې چې ما په خبر پوه شوی نو د دې سودې ګټه ګټه لوټه لوټه اوسه دا ما کتلې او د دې د وحدت لپاره مې کار کړی دا وړه خبره نه ده خیال زمونږ استادان دي نن هم مشران دي د سبا هم مشران دي زمونږ پوهان دي او د دې پسې ته خبره کول هم ډېر زیات مشکل کار دی بیا موږ خلک چې زه له غوندې دا پټ کله کله ډېر سنجیده شي زه به دا خبره وکړم دی همزه صاحب یو شعر دی چې نه را ګورې مه را ګوره ګور وبه نه را ګورې مه را ګوره ګور وبه زه هم الواده د پښتانه یم موږ په دې دوه ورځني سیمینار کې یا کانفرنس کې څونه خواره بکړي سب کړي سب کړي د یو ځله بل ځله خلک راغلي دي شکیب صاحب ته ستړي مشي وایو هغه افغانستان نه مرګري یې دی هغه ځای نه راغلي دي هاشمي صاحب راغلی او ډاکټر هاشمي صاحب د افغانستان د لرې لرې نه د جنوبي ضلعو نه راغلي خلک کوټه خلک پکې نه یو ادي خپل ورو ورو کړو دا دبل مون دي چې دې ان کوم یو عالمي جان پرس شوی دی دلتا دغه څه شي خو دلتا زه پرون راغلی مو زما په خیال چې ټوله مقاله ما واورې دي زما سره هم ټلیفون شته او دا څه ښکاري چې زما لري پرون کولاو پاتې شوی و نو راغسته مې نه ده واغه چار پکې هم ختم شوه دي دلته چې کوم خلکو مقاله اورېدلې دي هغه ټول ته دي ما د حمزه صاحب دا شعر دې د پاره وې چې من څه کول و څنګه کول و بالکل دومره ډېر خبرې دي چې زه وایم چې زه ټول ورځ په یو ځای ودرې دي او دا ټول پښتانه ما ته ناشوي او ما ورسره خبرې یعنی دغه ملګری چې دا اوس سوال وکړو چې کله اجازه ورکړی شوې ده نو سوال کوونکی چې کوم دی دا ډېر لوی سړی یعنی سوال دې نه ختمي مکالمه دې نه ختمي مکالمه ژوند او بې مکالمې ژوند دا زما په خیال دا ادیره نو سوال خانه خودله که چه ده باڑا گیلی تا ده ریپورت نده روشنه اشاید سیب چه کبه خبر اوکرا ما ای باڑا گیلی پا پیسنو یو کتاب چاپ کلی ده دوی ملی کلی ده کم پوست شوی ده ازی را ده کیا غچار ولی می کلی ده وا تیزه که زه دومره زدي پوښتنې چې ما په خبر پوه شوی نو د دې سودې ګټه ګټه لوټه لوټه اوسه
دا ما کتل او د دې د وحدت لپاره دا وړه خبره نه ده. اول په دې خبره چې زمونږ یو خواهش و چې ابلاد یې وشي، زمونږ ژبه یوه ده، زمونږ کلچر یو دی، زمونږ تاریخ یو دی، زمونږ کړوړی یو دی. نو یو خواهش به لره د باړګلې دغه فیصلو هغه خواهش قتل دا وړه خبره نه ده، ځکه چې په دې مونږ بیا خبره نه کوو. دلته یار محمد مغموم وویل چې مونږ دوه دېرش کاله پس د باړګلې په یا د املا په خبرو یا د لږ لیک دود په خبرو یا څه یا په دې باندې خبره مونږ بیا د دې اوبل لنیو خبر شو. هغلته چې کوم خلکو فیصلې کړي دي دی لیکي چې دا اتشه دی کسان او هیڅ شک په دې کې خدا دا چې فیصلې پنځلسو کسانو د اتو شلو نه دا پنځلس شوي دي. دا یو کمپوز پروګرام او منګا بشکه دا چې څومره مقالې ما واورېدې یوازې په دې نشست نه، دا هم ښې مقالې دي، د پروني نشست ډېرې قیمتي مقالې دي. خو دا بېشکه د دې سره به د ځینې کسانو سره ډیګرې وي یا د مقالې نګاران ټول لیست وي. یعنې مطلب دا دی چې د دې اهمیت دا په څه شي دی؟ څه چل دی؟ دې اولنی نشست کې ډېر ډېر خلک راغلي وو ځکه ګڼل، او دا آخري نشست چې کوم دی دا بکواس دی ځکه چې دا خلک یو خوا بل خوا وتښتي. دا ډیره زیاته افسوسناکه خبره ده. تاسو څه وایئ چې د دغې دوه دېرش کاله مونږ ضایع کړه؟ ولې ضایع د دې نتیجې سره ووایه. نن هغې ته مونږ یو داسې قانوني جواز کتی، حالانکه د املاګانو دپاره چې کوم دی دا مسله نشته چې مونږ دا اصلاحات وکړو نو مونږ ډېره لویه توره وکړه. سوال د ته بیا ضرورت دی، بل ورځ بیا ضرورت دی، بل ورځ بیا ضرورت دی. چې کومې غلطۍ شوې دي باید چې هغه په ګوته کړو. دلته په یګانو باندې لکه یګانې بو بلاږي. زه تاسو ته خبره وکړم، ما یو دوه شعرونه لیکلي دي، دا د دې لپاره مې لیکلي دي چې زمانه دا شعرونه په دغه کې بیا هېرېږي. چې هیر می نکړې خدای ز دولې ستا پاگل استر، هیر می نکړې، هیر می نکړې خدای ز دولې ستا پاگل استر. د شیر دی خیال ته مګور دی، املا ته وګور دی، جلی ته وګور جی. هیر می نکړې ز وضاحت کو، هیر می نکړې خدای ز دولې ستا پاگل استر. ستا ستا لیولې ملال سترګې ستا غزل سترګې داسې دې ډکې کړې، داسې دې تورې کړې چې لا ډکې ټوپکې دي، داسې دې ډکې ډکې ولې تورولې سترګې. په دې کې شپږ شي، په دې دوو شعرونو په څلورو بسرو کې شپږ شي یګانې دي، او دا ټولې دا ټولې دې کې خدای دا ولې خدای پکې. دا دوه وازونه دي دي د باړګلې د پیسلو پورې په افغانستان کې اوږده یې نه وه. او د باړګلې د پیسلو نه پس هم پکې اوږده یې نشته. دا سلور یې غانې چې دا د کومو ټکی دغه یو تصویر ته لګېدلی دي. تاسو ته زه پا
پدې باندې خبره کوم چې د جبې خپل میکانیزم دی، د جبې خپل صورت حال دی. یعنی ما ډېره موده پس چې په ژبه څومره لوسته کړې ده، نو زه یوې نتیجې ته رسېدلی ما چې زما په شاعرۍ کې یا په نثر لیکلو کې ما ته دا سوالونه پیدا شوي چې دا ژبه دې څه شي او څنګه دی. نو دا ما خپله را پیدا کړي شیونه دي چې زه سړی لیکم او دا جمع کوم نو سړی لیکم، چې زمری لیکم دا جمع کوم نو زمری لیکم. او دا تاسو په ټوله آیا دا په هر لهجه کې شته، دا یوازې زمونږ دا معیاري لهجه ده، دا ټولې معیاري لهجې. خو که دا موږ وګڼو چې پښتو بلا دومره چا شمارلي یا تحقیق چا کړي چې دا دومره لهجې دي، نو که دا ټولې لهجې دي ژبه بیا چرته خبره دا ده. دغه هم ژبې دي، د لهجو دا مطلب نه دی، خو د املا ضرورت یو قسم دی د ژبې ضرورت بنی. تاسو ګورئ سړي سړي دغلته په بورډ ولیکئ، دوه زره ځله ولیکئ سړي سړي سړي، دا به ټول جمع لوله. خو د دې نه مخکې دغه وړی اوس هم ده، مخکې هم وه، هغلته لویه ده په افغانستان کې، دا لویه یې دلته لویه ده او بیا هم دې خلکو ته پاتې شوې ده. خو دا د شرایطو سره چې د مذکر لفظ اخیری ته بدالی کوي، نو چې کله د دې په ځای هغه وړی لیکلی شي اغیری، نو په هغې هغه شرایط شته، دا په دغه لیک کې نشته، وړګلی په سکرپټ کې دا نشته، هغې چې کوم رودال دا په هغې کې نشته. زمونږ هغه خواهش چې کومو د املا د یووالي، نو هغه اولنی خواهش چې کوم دی، زه د زبیر اسرت او د نورو ډېره مننه کوم چې هغې ته زما شعر ته یا زما دغه ته چې کوم دی اهمیت ورکوي، نه سر ته خو مینه ورکوي. زه تاسو ته خبره وکړم، تاسو په آسان یو بسکي نظر کې یو ویله موږ سب په خوارو ټینګه کړې جړا سترګو کې دا ژبه چې غی کېږي دا په څه نه کېږي، دا په نصابونو هم نه غلېږي. نصاب څه شی دی؟ ته مې لوستې چې که زه دې نصاب کې هم کړم، موږ خو د نصاب نه خلکو خارج کړي. خو دا ده چې زه ویم ته مې لوستې چې که زه دې نصاب کې هم کړم، او هغه څه ذریعه سره مسله سره زه لږې اوبه بخنه غواړم. خو ځکه چې خبرې